زمانوں بدری زمان دے دا زارے منشری ہو گئے پاتے بدن گئے ماں دا ایف سی کے بارتی شوئے ماں زمان دیر شوک ہو زمان خلا چھے بڑی کے ماں زمان دیر شوک ہو چھے بارمی کے بارتی کے گم بارتی اسلے والا ڈکٹی ماں بھو ماں دا ملک دفاع پکو ماں ماں بچ بڑی کے ماں فیلم میلے ماں میں کوتا ماں ماتا دے باغین زمان شوک پیدا شے جارا زمان پتا گا کے بارتی شما پارمی کے یا پتا گا کے بارتی شما افسار جوڑ شما ہے نا مدا سے زمان دیر شوک ہوا مدا زمان تقریبا شل کالا زمان نوکریو شل دا 289 پلٹون نے زمان گا قوم تنو دی دے نو پتے کہ مدے دا زمان لکا شوک دی شورو نا دی دا غسرا دیر زیاد ہو دی فورو سرا نو مدے زمان پتے کہ شل کالا شل دا نو پتے شلو کالو کی مدے زمان گا دیر سخت ام تیر اکڑا دے پتے سین کے داغا کے سرحد کے خیبر پختونخوا کے مدد داغا پریشن ہو کے منگا ڈیری سیوا اثر داغا لکا تیر آ کے منگا ڈیرا تکلیف تیر کو ندا سے وہ زمنگا بدلی اس لڑ تک داغا کراچی تھا ندل تک ان داغا داغا دا پارا دے ملک حفاظت اور دے ملک دفاع زمنگا مقصد دے منگا دے دا پا تکلیف کے داغا کے نہیں ہو جارا منگا پا تکلیف داغا خوشحال ہو جارا کہ ہر سمر تکلیف منگا نراضی منگ برداشت کا ہوا د ملک حفاظت لپاره ملک دفاع لپاره موږ دا قرباني ورکو او دغه په چوټه باندې مته موږ ته چوټي داسې وخت مړه شي مته د کوم څه موږ چوټي نه باندې د مارم هو جوړ باندې دغه موږ د چوټه پروا نه کوو کله زموږ شپږ میاشتې بعد چوټي وشي کله پنځه میاشتې بعد وشي نو لکه اختر زموږ ته کې تیر شي نو موږ لکه د خبرو پروا نه کوو ولی یو خو زموږ عادت جوړ شو ہر سڑی تخبل بچی یادی گی مور اپلار یادی گی کنا چختر ماں بچو سر اکڑ لے مور اپلار سر میں اکڑ لے نو کیلی نا تلیفون نا کئی جرد سورا شای اختر تیر کا دلتا کئی دغای لیکن کل ادا سی چی افسارانو نغای جپٹای مسئلی نو بیا ماتی دا منگا نزو نو پدی وجہ نزو جرد اگا دلتا کئی جپٹای ضرورت سی دلتا کئی ماتی دا چھوٹیانی بند سی بیا ماتی دا منگا چھوٹیانو منی لکه چوټي چې بند شي نو مطلب موږ ته لکه دغه کې دا لکه دغه جوړ شي افسران بیا چوټي نه کوي نو چې چوټیا نه کله آزادي شي نو مطلب کله شپږو میاشتو نه بعد دار شو کله پنځو میاشتو نه بعد دار شو لکه په دې باندې موږ خپه نه یو چې زموږ چوټي نه کیږي یا مطلب زموږ دغه نه کیږي زموږ چې کوم مقصد دی کوم چیز لپاره موږ برتی یو موږ هغه شی ګورو موږ د ملک دفاع د ملک حفاظت د ملک او د عوام خدمت دا زمونږ فرض نو فیملی زمونږ چې کومه د پلار خود ما مړ دی خدای دې باقي په 93-94 کې مړ دی او مور د مته دی هغه شته هغه مته دی دغه تقریبا دا زما اوسره تقریبا کال شو چې زما ملاقات نه شو ولې چې مونږ په تیرا کې وو تیرا نه مته دی لګال ته کې چوټیا نه بند وي پریشان دغه وو نه ته کې شپږو میاشتې مونږ تیرې کړلې بیا ته نه رالو دلته کې دغه ته کراچی ته ډیوټی ته رالو نو دلته نه مطلب بیا زه دغه ته لاړم شبکه درته دغه دپاره کورس دپاره پلټون کمانډر کورس دپاره نو په هغې کې مطلب لکه اختر زمونږ په دغه کې تیر شو پېښور کې نو بیا دلته کښې زه رالم لکه تر سو پورې ما مور نه ده کتلې دا تقریبا کال هغه بچي مطلب لکه کلي کې دي مور مې دا ګیلې مطلب لکه ټول څلور وروڼه مې دي بچی میں دغه وسلورو یو خدای دې وبخښي ځوان مړ شو په هغه باندې ډېر ما ته دکھ میلاو شو هغه تقریبا 19.5 سال و ځوان سړی و بس 12 ورځې بیماره شو هغه نه بعد مته دغه ګردن تور ورته ولي موږ په هغه پوه نه شو نه ډاکټران پوه شو دغه وفات شو اوس درې بچی مې پاتې دي دوه بچی زندګۍ کې دو سره لکه موږ خپل تعلق و خدا سے ساتو لکه دا لکه قومي نوکری ده دې کې مته د موږ ډېر خیال ساتو ډپټي مته د داسې خو نه ډپټي کوو چې لکه د قوم بدنامي ونه شي د قوم بېزتي ونه شي دا قومي نه لیوای که نه اوبه لګې ما وایو کې ملک دپاره ولګېدم نو پروا نه شتې که نه په شهیدانو کې برا شمه او چې داسې دغه زما په قبر باندې پاکستانی جنډا ولګي نو په دې باندې به زما فخر وي مسله یې کې همارا اس نوکری میں اس طرح ماحول ہے کہ یہ چھ بندے یا آٹھ بندے جتنے بھی ہیں نا ایک جگہ پہ ہماری ڈپٹی ہوتی ہے ہم ایک دوسرے کو حوصلہ دیتے ہیں یار کہ یہ ٹائم ہم نے گزارنا ہوتا ہے اچھی نیت سے گزاریں یا کوئی پرابلم ہو مل جل کے ہم اس کو حل کرتے ہیں
एक बंदा टेंशन में है, फिर हम एक जगह पे बैठ जाते हैं, गपशप लगा लेते हैं, इसकी जो टेंशन होती है वो दूर हो जाती है, फिर हमारा टाइम इंशाल्लाह। मेरे तकरीबन चार बड़े भाई हैं, एक बहन है, चार बच्चे हैं, दो बच्चे हैं और दो बच्चे हैं। ये कि बच्चे मेरी जो है दो बड़ी हैं, एक तो मदरसे में पढ़ती है, आलमा का कोर्स कर रही है, दूसरी जो है वो स्कूल में पढ़ रही है, और उससे छोटा बच्चा है, अभी उसको मैंने दाखिल किया हुआ है तकरीबन 3 साल 3 महीने का है, और छोटा उससे जो छोटा बच्चा है वो भी 3.5-4 माह का है। बच्चे तो हर किसी को याद आते हैं भाईजान, जिसके बच्चे हों, माँ बाप हों, वो तो सबको याद आते हैं, उनके बगैर तो जीना मुश्किल होता है। जब बच्चे याद आ जाते हैं, फ़ोन कर लेते हैं, कॉल कर लेते हैं, हाँ भाई आप लोग कैसे हैं, खैरियत है।